سورت داریات مکی سورت نزولن وشپیتر ہے ستا سٹھ نمبر سورت احقاف فسینہ دلشہر ہے اور ترتیباً 51 نمبر یو پاندوس سورت قاب پسیل گولے شہر ہے اور اب تو سورت مخ کے سرہ مخ کی سورت کے آیت نمبر 11 کے ہوئے قدار کر خروج دلتا ترقی ہوا چتش وطلنا بلکوئن دین لواقع آیت نمبر شپاکم کی جزا و صدا بواقی گی گی دا مل پر مطابق دیو انہوں اور پسیر آڑا دویم رب مخ کی سورت کے آیت نمبر 6 کے ہوئے چھ اسمان میں سنگا جوڑ کر دیں رضا آیت نمبر 7 کے ہوئے چھوہ سما آزات الخوبو کو شاید اتمان دا خواہش والا درم مخصورت کے آیت نمبر بوم کیوئی چیز میں کما غوڑو لیا دلتا آیت نمبر 20 کیوئی وفیل آرد آیت لیل موقنین اپس میں کہ دلائل لفار یقین کون کو دا اللہ پا کتاب سلورم رابط مخصورت کے آیت نمبر 6 کیوئی فلقر خرجنا الانسان اما پدی ما انسان پیدا کرے دلتا آیت نمبر 21 کیوئی وفیان پوسکم ساتھ پا خپل زانو کہ دا اللہ دا وحدانیت دا اللہ دا قدرت نشانہی دی یعنی ترقی و دمخ کنا امتیادات دو صورت ممتاز دی فاتح نمبر 22 وانی وفی سمار رسوکم دارنگی صورت ممتاز دی فاتح نمبر 50 وانی ففیرو اللہ در ام صورت ممتاز دی فاتح نمبر 56 وانی وما خلق الجن والانسا اللہ دی عبدون صورت ممتاز پر امبانی اتونا وانی ودار زروان دبل دی نشتا فالفعاملات وقرن فالجاریات یسرن والمقسمات امرن بدا دا شانشتا مقصد دو صورت اس بات دا قیامت بطرقی یعنی صورت دقاب گوئے کہ متنو او دا دای تشریح کئی وزاریات فاملات جاریات مقسمات دا سلور روڑی دی نصور کوئی دا صفات دی دا فرختو آباد وی چی دا صفات دی دا واگانو آباد وی چی سپک دا واگان صفات دی سد فرختو دی والداریات زاروانا شاید دی نستون کی پر بادونا پر نستلو سرا دیو آواغا راشی تیر دی دیو دانا گرو غور چر کی بلداتی اسی دارنگی قیامت براشی تب دیو دی جہان نپل جانتا لارشی فالحاملات وقرانا شاید دی پورتکون کی بادونا بوجھ دوار یا دولارا بادونا راشی سمندر ناگا بڑا اسید کی برا اپا پیدا کی خور کی و دارنگ تب ہم دا دیدان اللہ سے بلدہ تھا فل جاریات یسرانا شاید دی تنکی گیشتا ہے پتلو پاسان تی آترا دیو طرف نبلتا تب ہم دی جہان نبل جان تھا اللہ سے فل مقسمات امرانا شاید دی تقسیم کون کے فرقتی حکم دا اللہ لہا یہ فرقتی حکم راڑی آپ پہ غبران تی راڑی یا تقسیم کون کے فرقتی دا حکم دا اللہ چی باران تقسیم ہے سیو دائے پچابان بارانو کی دا اللہ پوکم پچابان گلشی دا ٹول پدی بانی دی بطور شہادتا چی نما توادون اللہ صادق یقین آج ساتر لوس کول شہر اختیار دے قیامت وینہ دین لوا قدش تشترات لنی وینہ دین لوا آقیا یقین جزا و صدا بواقی کی گی جزا و صدا بپریوزی و سمای ذات و خوبک شاید دے اسمان ذات خوبک سطور والا خوبک دا حباق جمع دا لکہ کتب دا کتاب جمع دا نمانہ دا یا ہوتے مراد اگر سطوری غٹ وارا لکہ تنجی دا غٹ سطوری غٹ دے سواری دے انکم یقنان تاسو لبی قول مختلف خامخا پبینا گڑوڑا کئی پبارد قرآن کی یا پبارد پیغمبر دا سوکت سائر ہوئی سوکت شائر ہوئی سوکت برس ہوئی یا دا قرآن پر باری تو گز شیر وائی تو گز سیر وائی نو خوبو که اسطوری یا شاید دی اسمان لار والا یعنی اسمان که لاری دی اسطورو ساڑی گورو دا لار لار اخکاری نو دا لاری ما دیر یعنی یو شان سبل شان تیوی نو داران که تازو ما پر اسپلا وینا که مختلف ہے یو پا کو اڑو لشی دا اللہ دا کتاب نا آنو دا قرآن نا منا سو چڑو لشو ہے دا پیلم دا اللہ کی بدبخت ہے ذری
یا اړول شي د اتباع د نبی اسلام نه مانا د افقات چې اړول شوی د قرآن نه چې قرآن ته نه کینه به اتباع د پیغمبر څوکي قتل حراتون پلان کړی شوي دي اټکلیان اټکلیان چې بېدلله خبرې کوي مړي وړي وسیلې شته او حیات الانبیاء شته بېدلل لګیا دي الذين اتقلان هكذا هم في غبر غبرة جايدي با غبلات كي ساونا في خدوم كي دالا كتابا دالا كتاب بري خده يو دي جادي يسألونا ايا بيا تدر من كار قيامت تبوت كي جي كلا بي روز قيامت دا فاغرز بي چي دي بي پوربان پوربان يبتنون ريت تکرشي يا معذب بکرشي ابو يلي شوسا كي على سزاد الشرك ساسو دا اغراض دا چې وای تا په دې باندې تلوار کوم کې عمل دینو کو او بشارت یقین موحد متبر سنت په جنتونو چې نو کې وای او ستون کې وای دا غا چور کړی دی تعالی رب دې یقین دی وو مکه دینه مختدین احسان وکړو خلق دا به توحید بیان لوی احسان چې توحید بیان د الله کتاب قانون دی قلیلن ډیر لګ نه الله سپین ما جاون هغه چړخ لګونو کو ډیر لګ بیا لګو یا ډیر بیکار کو عبادت بے کو حلقوں نے بے عرض لگو یا ما نپیا وقتا بے پدی اتوار بانی عرض ہو پکر آجی او دائی کلین دیر لگا دش پینا ما آگا ما یا جو عرض نہ لگا ان کی ان لوگوں نے ساتھ لبا دی پاتی دل دالر دگا بے کو تحجد بے اکڑا خوب بهم کو لک سال لباتی دن دوڑا پکرا سو کڈیر دشپی ٹورش پہ بات کئی غم پکرا لے اگر تو لوگوں نے گینٹی نہیں ملے پاتی ہم پکرا گئے وہ دشپی پاتی دل پکر لازم دکھا تو کی اخسان کئی دشپی دل پاسی تو دا قرآن بیان کئی دشپی پاتی دل لازم پکار دی اگر دی سر دالا امداد را دی نو دے پرس خون دے انو واجب دے او بات یا نفل عبادت دے دشپی وبل اظهار ابو د چرګبان کې د بخنه وختو د الله نه د چرګبان په وخت کې چې راته مالې د موږ نه ګڼټه نیم مخې د نیم شپې نه وروسته ا د نیم شپې نه وروسته تر اذان تر ټیم په دې ټیم کې حدیث کرا دي چې خدای پاک نزول کی اسمان دنیا دی د الله پاک رحمتونه متوجی دی اسمان دنیا خلقو ته اعلان کوي چې حال مستغفرین فاغفرو حال میں مسترزقین فاردقو سو بخنا غختو گشتے جو تھا بخنا کم آو سو که رزق غختو گشتے چیز دکو لور کما دا کٹیم دعاگانی خیلی کم دیگی نبی اسلام نے تپوس شو کہ ایو دعا یا اسمع یا رسول اللہ کم دعا خیلی کم دیگی نبی اسلام وفی جو فی اللیلی واد بار او ودوبر سورت المکتوبات آن دا نیمش بھی نرستو او د فرض مو نرستو دواگانی خیلی کبلی و بلا سخاریم استغفرون اپ وقت دا چرکبان کے دی بخنا گوختن گی اللہ نا دخبر گناونا و فی اموالیم دا پر صفت اپ معلوم دے کہ حق وی عیسیٰ وی دا فارغ گوختن کے و دا پاردن گوختن کو حق وی ان دی غریب تار اللہ ما درکن دی غریب تار حق دخانا او سائل مخ سائل ایک محرومی دوار لبر کے محروم آگا دا چی غواڑی نا اکثر دے محروم ہوئی ادخبل غیرت دو جی سوکو نا غلب یادی را اللہ ورکھائی وفی الارد دا بل دل وفی الارد پزمکا کے ادارم بے دل لکھلی وفی الارد پزمکا آیات اللہ موقنین دلالی دا اللہ روحدانیت ورفار دیقین کونکو دا اللہ پا کتاب مانے وفی آن پو دیگم اصلاف پزانو کی دلالی دا اللہ روحدیت زان تاوگورا دا دویم دل اپلا تسرون اول نگوری اترم تک وفی سما رزو کو ما اپا اسمان کے خوراک ساو دے او آج تاتر روز کو لکھی گئی اسمان کے رزق نے مخلوق نا مخلوق تاولی چاپ دوسی کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام بیلو ایوہ الناس اجعلو رزق قوم فی سما او خلقو پر رزق پا اسمان کیوں گڑھائی لیانا قلب رجل اندہ کندی ہی پر رزق اسمان کیوں گڑھائی ادکا دا انسان زڑو خزانی تھی یعنی چستا کم دا رد کی نوکس ربستا اڑ لگی جا اسمان کی رد کو گرنے میں اللہ سر ربستا اڑ لگی اگر دنیا دا خلق سر رد کو گرنے نوکس انسان بس پکی سو با درم نکی اللہ سو بس در کی وفی سما ایرس کو گوما اپا اسمان کے
اسباب د لږ تاسو دي هغه مو په اسمان کې هغه دي ټول تاسو له کول کې غاظم او رب سمای شاید رب د اسمان هو زمو کو یقینا د رزق اسماني یا د عذاب خامخا کړي په شاندا تاسو خبر څنګه چې په خپل خبر یقین دي د مال خو یو دي نو دا رنګ دا یقین وکړي چې رزق په اسمان کې دی خلقو څنګه نه چې د خلقو ته ځان چې چې کې او دغه ته کې دوکي کې اوس واقعات د دفاره تخویب تسلی روبه واقعا د ابراهیم اسلام هر اتا کا د ابراهیم یقین راغله تا ته بیان مل ملونو د ابراهیم اسلام عزت مندو اې د خلواله کړ داخل د ملمان په دباس ورستی نو ایوی السلام علیه وسلم نا علیک السلام فقال السلام هو فقال السلام وی پرفتو السلام علیکم السلام نا علیکا سلام نو قال السلام وعلیکم السلام و ابراهیم السلام وعلیکم السلام قوم کرونا تا قوم ایناشا فراغ الاهلی دراو کرده پل کورتا کورتا را فجا بیجن سمین راتلیو که تا پوز نیکا چوگی ماریو که اوگی علماء لیکی وی ڈوڑای پوخ چه میلمان تا پوز که تیالی که ڈوڑای که خوڑی ده کنا وی دا بخیل سڑی ده ابي ټیم چې راځي اته کور نه غواړي د تړیا سره چې بیٹھے مره د کوم سره ډوډوډه ټیم خاطر دول بجې یو وجه دوه پور اجه سلور بجې پیزرا شوګي دا ډیر تړیا دي لار کې اوخره چرته کوم بتا راي بیا منډي تړي وي ا په ټیم باندې اول چې ډوډا په ټیم چا راځي دا بخیل نه یو ملمو وي ډوډا په ټیم مهراغه نو کور او بخیل هغه ته چې ملما چا به کوم اسکی اشناو کو تورا هغه ته چې اول و تورا اوس کو ډوډۍ پکې بیا اشناو اوس کو ورته چې دواړه درې وړ شي اندو کو هغه یې دی وای نه بس ډوډۍ د چای نس کوم زما نه هغه ته میر با چې و تورا کې سپی کښنا هغه یې اول تورا را چې ډوډۍ اوپر یې پکې بیا اشناو اوس کو فراغ الی علی نو دې راو کر دې خپل کور را خپل کور ته تلې فجار راتلی کې پس خې سترب دلته کې سرب وای اثر د هود کې او ته حنیز ولوري شه یان په ټول کې سرب سېو کا تعالی لیک دستا بابا پښتنو کې دایو صفات شه نور سی په دوم په خراب مې خو بهتري سی په بغدار چې ملمت خوشاله ک غریب او کمالداري ها دای خوشاله پښتنو کوم بوختون ملمت تنګي نو ده کې پښتنه کې د ابراهیم اسلام نه نشته باقی ٹھیک ہے غریب غریب ہے مطابق بلراڑی کمالدار ڈیر بر خراڑی ابراہیم السلام بل مل مانو لسخے لالو ادا نہ پی جنگلو مل مانو چپی جنگلو بولو اللہ بلا بیا سکون فق نو ریتم کو والا اٹول ہوتا کہ فقر ابوی دیما نو نی دی کدا سخے لیتا نو دی نو کھن قال وی الا تاقر اول خوراک نہ کوئی فوجت مین خفا نو پڑ دیکھا پڑ کے دینا وجہ دڑی ارتوی پټ ایکړه پړ کې دینې را نو په خولي او ته چې نامن کوو چې لون تر دې دربان کې تیر شو قالو الی لا تخف مریګه او بشرو به غلام عظیم حاضر او کده ته پرختو په یو الک پوا باندې نو فق پر تیمراته نو مخامو شو خدای دې پر مخام فی سرت پتی دا سره دولا جاسوسی کولا نه دولا دغه د ابراهیم صاحب په کور کې نو کارو نه بچو نو خا ډوډۍ خو را خاون سره دا خو قدر اتلې نه شو دنه ملمانو سړیو دا بار ولاړ او چې کده یو سغواړي او بغواړي سچ یا ډوډۍ وړي سړي ورته ور کوم خوښه نو دا ولاړ بار نو چې ته وي هم بار سره بدی کنه نو فنو پاک بلته مراتو نو په خندا مخاموش او په دوه حقیقت وی خاندل اته نه ټک ورکا وی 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 اجوزا قیمه د بوډای شان وی د مار بوډای په بچی کیږي رشان دی قالو وی پر کو کذالک خبرم دار ته به دا غشاتې ابا چه به شي قال ربک وی لی رستا انه یو کنا الله اگر به په تو دادا په ذات قال وی وی الله فما خطبک یو مرسلون پس ته حال سات هو لګل شو نور سره راغلو تش دا وکړه کنور تمشته نو قالو مقبل واکه وی فرق تو انہا اور سلنا الہ قوم مجرمین منگرا دے گرشی قوم مجرمانو تا دے فارسی راورو پریبانے کانی دا خجار دے منتین
کان دې ټیکرو متامتن شاندار ده پدی طرف سادار یا وہ پینوم لکیلر مطربین دا بار دا مشرکانو دا پاک رینا راوی سمنگا آسو چھ پدی کلی کو دا مومنانو نا نونا مندو مک پدی کے پی دا کور دا مسلمانانو نا مومن مسلم یو دے او مسلم یعنی اسلام شروع کی گی دا ارکانو نا دا لاسو پونا انتہائی پڑا دا ایمان شروع کی گی دڑا نا انتہائی پا لاسو پو بانی دا پڑا کی ایمانی دا غی ظہار کی پا مارو سرا او دا مالو اعمال چې کوي اندغه انتها پړ باندې که تش اعمال کوي نا منافق دی که پخلې باندې پړه کې تش ایمان یو اظهار د ایمان نه کوي په ده باندې چې کوم احکام دنیاوي نشي جاری کېدی کړه چې هر څومره مومن کېدی شي الله بې الله آخرت کې جنت ته بوځي خو دې اظهار نه وکړی نو ده کوي مومن اب مسلم فترک نافیا ابر ادم پر دیکھ لکھ کے آتا نہ کھا دا پر قدرت اگو تم اگر تو رن چھتے کہ مر گئے پھر پاس ہو نزدی تیر سے رو گردی دا سے واگان تھی کھینچ گئے سونا اور آگے نے ساس کے بچ دے یو مر گئے رہے یو جاندار نہ مر کے واج اور باسات مڑی اپرے ادم پدے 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 کلی کے اپرے ادم پدے واقع کے نہ کھا دا پر قدرت فاردا کھا چیری دا عذاب درناک نہ بلا واقعہ وفی موسیٰ اپا واقعہ دے موسیٰ علیہ السلام کے نقد عبرت قرچولے کا مقدلہ فیروان تھا پا دلیل خکارا وا اخت فیروان برقنی پا خپل ارکان سلطان سرا او دیرا مدرا یا برقنی رکن ارخ پا خپل ارخ سرا مقبل پا دوارو پا قال اوی وی ساخرن دا جادوگر دے و مجنون دے علی وانے دے پا خد نو نونی و مقدلہ الاخ کردلہ نورتاو کا مقدلہ فیل ہے بدر یاو کے وہ مولیم او دے و خفا وفی عادن وفی عادن دے بیا خفا دا فیرونا چی دا سوک شو وفی عادن اپا عادیانو کے نخلا دا اللہ روح دینیت اید ارسرنا کلکراو لگا منگا پدی بانر باد بی خیرہ شنڈین بی خیرہ یو دا خیر بادی چی ارادی یقی خیر واگانی نو خلق و تفتر چی باران بوشی ایو بی خیر با چراشی او اونی غردی کورنا غردی نقصان پسلون غردی ما تا درمین شه نبی غبر خود ایش شه چرا بغی پاقی بان مگرو بگر دو اغلا کرمین پشاند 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 زری داری یا پشاند ایری تور با وفی سمود بلا واقع اپا سمودیا اونو که نخد ابراد تا کل چې ویل ویل شو دی تا تما ته فائدہ واخلې په خپل کورونه ترې واخله درې دي فت فات او ان ان ربا بما دې تر کښې وکړه نه پر ان کړه و دی نو کوم در خپل هغه خو خیال را کړو فقط هم سائقته هون ول دی له تندر او دې وته قتل په مستتا او نو دې تو ان لرا دو درې دو نو دې په دغه تون کوش په کومه کې او قوم د نو ول زام په ادا کړو موږ قوم د نو ول زام په خوا ان هم یک رنده او کو پادقین پادقان او دلال اقلیه بیا و سماء دری بیان شو ده سلورم و سماء شاید اسمان بنیا و سماء اسمان شاید نه اسمان چه ده جوڑ کرم ده و قسمیه نخوا او اسمان چه ده جوڑ کرم انگ دیلا بیایدیم پخپل لاسیم پخپل کنر و اینا لبو تیونون امانگا یو قرون کی دیلا یا منگا یو توان لرون کی دارتا والارد بل بل پیزم از منگا فرشنا غڑو لے منگ دیلا نسق کلی غڑون کیو منگا فمن کلی شن شپکم دیل ادھا حریوشینا علیوشی حریوشینا خلقنا جوڑ کرے منگا دو قسمان جوڑی نرا مادا لال لکم تذکرون خام خاتا اسمان والی دلائل دولی دن ففیرو اللہ شطول مختاجی ففیرو اللہ راو کر دے رامنڈ کے پتا عبد اللہ اتر کل شے پریدہ ارے و شے وفیر ہوئی اللہ اللہ تر رامنڈ کہیں الفرار ہوئی اللہ دا سپیا کرام و کتابنو کی بابی الفرار ہوئی اللہ چی ارت پریدہ دا اللہ دین تر رامنڈ کا انی لکم انہ درم بوین دے ما سادو فاردہ ترپ دا اللہ نا جرور کون کے خکارا امو گردوی سردار اللہ نمازگار بل یقین دیم سادو پارا طرف اللہ نا یرور کنکی خکارا قدار کے ماتا لازمین قبلیم
او تسلی تا مطا بیان کا دا مخلوق اجد دا بیان کا نو کدارک ما تا لذینا دکرنگی نیر اغلی آکسان چه مکی دی ندی سوک پیغمبر الا قالو مگر ویلی دی ساغر مجنون جاگر دی آلی ونی دی هر پیغمبر تا ویلی شوید که تا تا وی نو خپنشتا اتوا تو بھی آوسیات کر دیا بولتا پریوانے کہ پیغمبر راش سکھ تو ہی بیا نہیں تو لیوانے سکھ اللہ کتاب بیا نہیں تو لیوانے ہوا لیوانے ہوا تو جادو ہوتا اتوا تو بھی آیا دے وسیعت کرے پریمانے بولتا نہ بل نہ وسیعت نہیں کرے بلکہ دئی دی قوم سر کش دئی پری صفت کے چکم دے دئی کے صفت قدر مشترک دے اغم سرکش نوح علیہ السلام قوم لوط علیہ السلام قوم سرکش اور مکی والم سرکش اس چکم قرآن اور لیوانے وی یا جادوگر تو یا اعتراض دا آغا دی دم سرکش فتو اللہ عنو نوارا دینا بدل محبمان تبی معلوم پس نہیں تو ملامت پا دی خپل کار بانی وذکر اب فاندور کو پا قرآن بانی فتقنان فاندور کو پا قرآن بانی فایدور کا ایمان والا چاکی چی مانی اور فایدور چاکی چی مانی بندر آدی خپل کار بکی اما خلق کو جننا دا علت بیان نہیں دا بیان اور چکم کار قرآن بیان کا چکم کار لے انسان پیدا ہے چی غیبان پوشی عبادت لے پیدا رہے چی عبادت پا مقصد پوشی بغیر دا قرآن عبادت پا مقصد نہ پوئی گی اما خلق کو جنو لے انسان ہنی پیدا کرمان جناتا انسانا مگر دے فار چیز ما عبادت ہو کی لام دا علت دکھا داخل کر پی بات دیو جن جامی ہوئی نفخاتر اس کے لام تعلیل یا بدون رادا لیا کلون را نکار دا قطعا یاد لامی تعلیل اگر پہ یا بدون را ہستے رہے لا لا یا کلون را نکار دا قطعا یاد دا اندیو چی انسان میں پیدا کرے خوراک لے خوراک لے غنور شیان پیدا دی غویان نسبی نوچہ او سرے تش خوراک لے پیدا دے تو خدا کتاب دنے کی دا غوین اللہ دے رہے وش اولا کل آنام برو مدل لان دے رکھانا ما اوریدو میں انہوں نے رزقا نا نوکانا مدینا رزق دا پارد مخلوقات چیتا بچو دا کو گٹا رزق اللہ ہی زور کم اما اوریدو این قیمونی اتا نوکانا چی مال خوراک رہی زمان مخلوق را خوراک کو اتی ان اللہ هو رضا قل دل قل و اتمتین یکلن اللہ اگر رزق کو رکھوں کے خواند طاقت مضبوط فا ان اللہ لدین تخویب فا ان اللہ لدین ظلمو فا دقین دا فارد ظالمانو چا جرم کردیں ذنوبانا گناہوں دی یا حالات دی بشان دا حالات ہو دا ملگرو دی فلا تاجلون نو دی دی تلوار نکی خویر اللہ دی کبرو والا کر دی فردہ کرام چی انکار کر دی قرآن انکار کر تو آنا تو اینا دی رو دی دی آغا یو آدون چی تیسر روز کولی شی نو مقصد دی صورتو ایس بات دا قیامت بی ترقی دا مخیمت کی ویرو کذالک الخروج اندر تو ہی انہو ان دین لواقع جزا و سزا با واقعی کی گی پریو دی با